أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ډېر عرصه وشوله یار موږه خوله یوونه سره او دا ملګرو سره موږه نه یو مېلاو شئ، نو موږ وایو چې نن د خپلو ملګرو سره بیا مېلاو شو. او یقیني سره چې ډېرې پریشانۍ دي، الله تعالی دا پریشانۍ لرې کړي. خیر دی ټول ملګرو ته، موږ نن بیا ملګرو سره مخامخ یو. ملګري کسې کمنټ کوي، سلامونه کوي، وعلیکم السلام نسیم. بس دا نور څه څومره خوږه ملګري دي. موږ وایو چې چلو ملګرو سره وینو کنه یار. ملګرو خو زه په میسیجونو په واټساپ په من 100 بار دې وچولم، نه به 4 وي نه به 4 وي، په میسیجونه به تا کوي. موږ یې چې دا پزول میسیجونه دا پزول تنګونې دې نه څه نه جوړېږي. کرک ضلع آسې هم بربوده دو او پکې دا میسیجونه شي غش یار سړی په خپل ټینشن کې وي. بس 3 سال خو یې موږ په میټینګونو ولګېدل، او میټینګونه دي چې ته یو سړک چې ته سره جوړ کړي هغه په 3 سال کې هغه جوړ نه وي. آب بل ټی نور ته وځي، نوره ای څه نشته، دا تاړي ټکول دي پیسې شی دی مینې مڼه خوړل شل دي سړیا څوک یې داسې ښه خوراکونه سره کوي، نه چاره شته نه لیاره شته. دوی ډېر امیدونه وو دا پی ټی آی والا ایوته مې لایو وه کړې وه تر حکو کې پیسې چې تا یې خوښی والا زیرا ایمې نه پکړه دا چپن مڼ مندې تا چولا دا خو مشکل دا بلر دې مو ته میسیجونه کول چې مړی بدر منډې خوره سوخی لړته ویل پیسې موږ سوخی لای تو دې پورا ویډیو نه دو کړې موږ ویډیو عوام دې پورا کړې دو عوام دې پورا سوهیلا ته یو پی ټی آی والا کاسی پیسې تو دې پورا مو ویډیو نه دو کړې مو دې تر حکو عوام دې کرا دې پورا کړې دو هغو سہولت تے پورا میں کھڑے دوں کہ چیت تکلیفات وی مجا بو ویزو کے لائیو مندر درمو پو دیٹے منزا اسلام آباد کے نوسیاں چاہ پلے چارے لیاری مدی میرا بانی جیار جیار ملک سے دیرہ مننا خوشالہ ہو سے ٹھول مل گری ابو دو سے انجام خٹک میرا بانی مجدہ خبرہ کہو چھ 3 سال پا میٹنگ منو والا گزر دیرے دیرے خبرے وشوالے ښه خوړل دي ښه چل دي مستی کول دي ناشته پرچای مرچای مو په زه لکه کرک خټک خو هغه کومې پرچای کې ویلې نه دي زه هغو سره ګرځم. دا پی ټی آی والا لاګیا وو، دا نوره لاګیا وو چې موږ سره اعلان وکړل. اعلان دی هغو خلکو چاردو چې په شلېدلو کپړو کې چې تلوړ شي چا کور کې چا مړاوې ته کړي شلېدلو چپلو کې ورچک شي مفلر ورکه کي. زه دمره پوته سړی نه یم، زه په مرګرتیو منډې خوڅېږم. زه چې کله بیا سره مو اعلان کوه باقاعده جلسه وه هر سړي ته پاته دو زه یو لالو پانجو نه یم چې دا سراش نه څیره ور وتړه اعلان یې وکړه مومن دے پنے پی ٹی آئی سڑے کرلے پنے پی ٹی آئی مومن دے پنے چنگرے کرلے آزا پر پگنڈے وکڑے وکڑے چھے پی ٹی آئی سنا والا زدے تو سے سرا ممر گر یہ خود سے رہا زدے پی ٹی آئی می ٹی آئی کے نشتا ہے مو کے دمرا پاور شتا زدے کلا اعلان کاؤں کرسائے بلا گدلی وی
کانی پینی لسپیکر بلگی دلیوی زاگو خلکو که مجا ما چوا چه باس اعلان وکل زتو سرا پا مرگردی لوشن سنولا کولاو یو وروا کولاو سنولا ویشی دا تو سرا چا کم ملگری گردی اکم گتیا حرکتو نا کئی چه اعلان وکر آئے وکر زاو اس خان دی پیٹی آئی سرا نشتا بیا ہاں پیٹی آئی سرا نشتا نشای دی منی زا پیڑنا او ہاں ایک گلی پستا منی زا پیڑنا ازلی پستا منی پیڑنا چه دا شاید دا پیشی نورا دی پیٹی آئی پستا منی زا سرا خوار ایمینی تا چوانا چه دا ایمینی حدا دا خطر جمع لرا پیشی تا دی دا خپل پیٹی آئی والا او پیایا دو منی خروکونا مروکونا او کتاری ماری پا اویا خویشی چکلا دی اعلان تا خویشات وی یا دی چشی تا خویشات وی بیا روشا موسر اعلان وکا لشکی بودا شاید منی چکو خلا خویشی تا چی پا چشی منی نوستی شاید منی آگا موتا پا تا دو تا چی پا کم رای چی نوستی پا کم اخال کم پوینا نوستی آگا کم تا چی چکای تین سال دی تیر کرل تو چشا ہو کرل ایسا شاید ندی کری آگا کم خروک چی تکای آگا کم شاید تا چی کم خروک کای یاد ایپا ملگرو کای ملگری دیر منی ملگرو منی دی کئی موتا پا تا نشتا موسرا پول این پرمیشن وی دی پیٹی آئی نور سا زنی ہیں گٹیا خبر زنہ کام زن غوث خان پو پیٹی آئی کے نشتا ہے دادش لے دلو چپلو والا چار دو چھے چھے تپردائی جلسے تا لوٹی بیٹھو پائے ہوئی چھے لو سے تا چکی چھے موئے لانو اکرال ایلانو نادا سے نکی جی روڑ شا یو 40-50 یو لاکھ روپے خروپے کا پرچائے والتا مڑائے ہوکا کرسائے روڑا ایمو گوندے لکمیا سے تمو جلسہ کڑے ہوا گمے بیا رو گوشتا گمے بیا رو گوشتا گر سے پس شلے دلو چپلو کے آتا پپردائیو زیو کے الانو نا کہے مجھا گو خلکو کے نہیں پیٹی ہے والا اوپنے گزنو کے اور وائے پہشے اندے خوڑنے چلے والا یو مجھا کے پاور دا پاور مجھا پاور استعمال ہو پاور پہشے مجھا چاس رہو کو زیر رکنا انورا ویدی جی خیلانے وکلال ایدی سرا خواستی جی مجھا سشار ون نسی او رکشے منہ خدای مو غر کھنچے غر کھنچے سیرے للا وائے سیرے ویشے چپتو چپتو سو خیل ہاں یم رائے ویر پاسے گوشتلے چی مور لائے مائے ہر سرہ میرا منڈ گرل پوشتو نا اس لگائی پوشتو نا مالا گا سو خیل ہاں مجھا کلی وال سرشان برشان ہوئی سو خیلا پشتونا مالا گوا چار ہو بسا سو خیلا چار مڑائی مڑائی مجھا ندی پچار زو اس پدا ہوتل کے نو سی اسلام آباد کے چی سشا میں زلتا کی جی سشتا پری پند کے بردرومی نبے بیل نا خبارو پیٹی آئی نا پیٹی آئی کیا پیتو کر شروع اورک شای چھے اورک ہوئے مجھا موٹیم زائی آکھا گڑی تو ادور کرے اورے 20 سال میں بیا زیلا سرا سٹا کرلا ویشی ٹال مرکی کھیل دو دی پیٹی آئی کیا پیتو کر شروع پیتی آئی وائی وائی نورے وائی ٹال مجھا ہوئے ملگرو سرا خوان دے پوراوے سرا خواسے دلو چھتوی دا غاسن گکائی پر پگنڈے گئی تو آج چھے مخیتر ہونا شاہ ورکا ہے تو سے پیٹی آئی شاہ ورک تو سن رائے
Te voy acá. Entonces me apagué, remover, no tiene lugar para llevar. De la manera malgaro, da. Soy veres de San Olázara para marcar tialo, no aquí será. Che da malgaro, como mucho pase. No se ve tan cano. A como camentuna, ella come la luna, haga. De toda tembra pote salagua la queda. Che por dicha o que. Zamura, en la luna, daga, tal, daga. Hola, tal. Nare, jabare, cabe, cuece, nare. Cuece, nare. Porque la cámara power está. Char, pan, lacra, se da, ya sabe, esta cabeza. Le da lo capro, le da lo chapalo, la. Zaneche, basche, chapra, da, ya andavi, chae, pa que vas a los, pa que chaca. Cuece. De la paz, mochi, hemos raúlina, digamos, da brague, jande, puta saludo, darwatana, pete ahí. Chita, igual como samaca, vas a calar, igual hotel tachai, cala, palo hotel tachai, será. Pojal con maseo, cola, puta mapata, no está. Momo, macamal, sarve, o cramo, macamal. Pura en permission me hacer kare eto se muta pata do kanura bezo ya gham okra ya mo via ha mo opera na mana na ke somra malgari di mus piti ai piti ai khada meeting na par khada ma tol jay kadwa mo kata ke chaga di pake tole ਸਮਾਨ ਅਸਲ ਮੋਗ ਤੇ ਮੋਗ ਆ ਨਾ ਆਂਦਰ ਆ ਜੇ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰਾ ਵਿੱਚ ਬੈਟਰ ਵੀ ਤਕਨਾ ਓਕੇ ਮਲਗਰ ਮਾਨਾ ਨਾ